د فیلډر والا د جینۍ او بله ویډیو هم په سوشل میډیا باندې خپره شوه. که دغه ویډیو تاسو تر اوسه نه وي کتلې نو دلته یې سره کلیپونه شریکوم، تاسو یې هم کتلی شئ. کتونکو څه موده وړاندې فیلډر والا جینۍ یوه ویډیو جوړه کړې وه چې پوخ مرکز ورسره په دغه فیلډر گاډي کې ناروا غلط کار کړی و چې بیا پې د افغانستان حکومت راغلی او دواړه یې ګرفتار کړي ول. خو اوس چې کومه ویډیو په سوشل میډیا باندې خپره شوې ده په دغه کې هم یوه جینۍ چې په ګاډي کې د خپل یار سره دغه ناروا غلط کار کړی دی او په دغه دوران کې د ځان نه ویډیو هم جوړه کړې ده. د دغه ویډیو کلیپونه در سره هم شریکوم، تاسو یې کتلی شئ. دا څومره جینکۍ چې هم دي دا اکثره له کالجونو یونیورسټو ته ځي او په دغه دوران کې ځان له یاران پیدا کړي وي. داسې ډېرې جینکۍ شته چې پیسو په لالچ کې د خپلو یارانو سره دغه غلط کار کوي، ناروا کار ورسره کوي او هغوی ترېنه ویډیوګانې جوړې کوي چې بیا ورله په سوشل میډیا باندې خپره کړي او دغه ویډیوګانې د دوی د خاندان د شرم سبب جوړ شي. همغه ټولې جینکۍ نه یادو، کومې جینکۍ چې دغه کارونه کوي او د پیسو په لالچ کې راځي هغه ډېرې کمتره دي. دغه جینۍ چې په ګاډي کې ښکارېږي او د خپل یار سره دغه ناروا کارونه کړي دي او اوس یې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې خپرې شوي دي او دغه ویډیو باره کې موږ معلومات درکوو. دغه ویډیو چې زموږ په ګروپ کې پرته تاسو یې کتلی شئ. کتونکو د ویډیو جوړولو مقصد مو دا دی چې کومې خلک خپل لوڼه خویندې یونیورسټو کالجونو ته لیږي نو پکار ده چې خپله ورسره ځي او واپس یې کور ته هم راولي، ځکه چې داسې هلکان شته چې پیسو په دم باندې دغه جینکۍ پسابوي او بیا ورسره ناروا او غلط کارونه کوي او دغه کارونه چې د ټول خاندان د شرم سبب جوړ شي. نو دغه ویډیو غوښتنه ډېرو ملګرو کړې وه. که تاسو هم نه وي کتلي نو زموږ ګروپ کې دغه ویډیو پرته ده، تاسو یې کتلی شئ. بیا ورسره ناروا او غلط کارونه کوي او دغه کارونه چې د ټول خاندان د شرم سبب جوړ شي. نو دغه ویډیو غوښتنه ډېرو ملګرو کړې وه. که تاسو هم نه وي کتلي نو زموږ ګروپ کې دغه ویډیو پرته ده، تاسو یې کتلی شئ. دغه معلوماتو چې سره هم شریک کړو، که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او کوم ملګري چې چینل ته نوي راغلي هغوی د چینل سبسکرایب کړي چې داسې معلوماتو نه یې خبرو.